رئیس عمومی اداره تنظیم امور زندانها در یک گفتگوی ویژه با آریانو نیوز آمار می دهد که در حال حاضر نزدیک به دوازده هزار مرد و دست کم یک هزار زن که جرایم مختلف را مرتکب شده و حکم نهایی محاکم بالایشان صادر شده است در زندانهای کشور زندانی هند. محمد یوسف مستری می که در میان محبوسین صد شهروند خارجی نیز شامل است که جرایم مختلف را مرتکب شدند. رئیسی نداره همچنان آمار می دهد که دوازده هزار دیگر در اتهام به جرایم مختلف در توقیف خانه ها به سر می برند و هنوز حکم نهایی محکمه بالای آنها صادر نشده است. سر در محل پا محبس که پر طول که در افغانستان حق محکوم شده بندیم چه پا محبس که محکوم شده دی در محاکم حکم پر نه هي سوي دي یوه ول زره شرو یوه لسنین زره پور بندان 100 البته دا شپنجان چې په توکيب کې ستا چې تروسه د محاکمو په انتظار کې دي حکم معلوم نه دي چې دوی به رها کیږي که به محكوم شوه کیږي بیا به ما واست دي هغه سی په توکیب کې لرو زر شاو خاطر دوه زر بوي این اداره تاکید کند که کمیته انتقال زندانیان افغان از خارج به کشور با اشتراک نمایندگان وزارت های امور خارجه داخل عدلیه استر محکمه و اداره تنظیم امور زندان های ایجاد شده است و در نتیجه تلاش های این کمیته تاکنون دو تن از کشور چین، سه تن از کویت، دو تن از یمن و 1058 تن دیگر از ایران به کشور انتقال داده شده است. او وس درې ملک ته تقریبا مش سفرونه کړی دي. چین ته مسافر کړی دي د چین سخم یو ژوندۍ یو مړ بنجره وستل دي چالتو پاسويو بیا موږ ست نه راکو بیا عراق او یو ژوندۍ را وستل دي او دنورو دپار په خبرو کې ورسره د کوېټه مدري بنجان راوستل دي 210 د یو ندي تر وسیله سوی د یمنه سمو دو بنجان راوستل دي او د هیرانه سم یو 0130 کسان راوستل چنورم ورسره په جریانکي ورسره نو د تاجکستان تته لوي خبره مو شرکړه د سبنديان ستا کې د ایسي په خلو اصول کې راکی رئیس ممينه درایت مینان مېدهد می ک شکانجه در زندان هاي افغانستان وجود نداره از این رو ادارې تنظیم مور زندان ها متحده س ک به تیم هاي حقوق بشر سازمان ملل متحد اجازه د سترسي به زندان ها در افغانستان و شمول زندان هاي زنا نه راو دهد بشر دوست نړیوال سازمانونه یا بشر دوست بنسټونه وایشته چې د بشر حقوق طلب کړي دي کو دوی ته ما ویلې چې را سي په ګډه د ما بسونه وګورو کتلپسوي هغه برسنجس کو هغه موږ جېبيرا وکړو کنو تلپسوي هغه کم کار چې مشکل وي چې پرته سونه حق لري هغه حق ته سي ورکی نو دا د پټ خبره نه د ټولو ته ویلې انشاء الله مشخه د 200 غشتنه کو چې را سي هم کومک را سره وکي هم دې دنه وکي چې مشتور سره کړی او ان به رئیس این اداره تاکید میکند که تحصیلات خوب بویژه در بخش آموزش های دینی اصلی و حرفوی و ورزشی برای تمامی زندانیان بویژه زنان در زندان های کشور فراهم شده و استادان مسلکی بشمار در زندان ها مصرف تدریس هستند